جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام تعالی فرمائل چلارشا ان قلیب قزا و قزا دا فلانے چ سمرا دا کلی دی دا ٹول دا سرا واڑ وپ دے بل طرف باندے جبرائیل علیہ السلام چراغے پیو گٹ کے او کس ناس تو اللہ اللہ کو جبرائیل علیہ الصلوۃ والسلام واپس راضی یا اللہ التخو یو کس دا سے دے چلم یا سے کا طرف تائن ان قد تو اغه خو پٹو لو مر کے دستر گو در پم رمستانہ فرمانی نہ کرے ندین ابان دے تقوا لوی مقام شتا مال جواب را کشتا د تقوا د دین زیاد مقام شتا چې یو انسان په خپل ټول زندګۍ کې په خپل ټول عمر کې د سترګو د رب عمر د الله نافرمانیونه کشتا دی نشتا نو خدای هغه باندې مراوالو ما دې کې خو هغه موجود دی زما رب ورته فرمایي چې آو په هغه باندې د ټولو نه اول راواړه ولی وجه صدا حضور فرمایي چې رب لا یزال ورته فرمایل چې دا د پوړان دی باندې دا ټول نظام گڈ وڈ دے دا اللہ جل جلالہ بندگان پکم طرف باندې روان دی دوی نہ زما لین دا غنہ دے زما لین دا دے زخو بدل تخفل ذکر اسکار کوما او زخو لگیا ما عبادتنا کو ما خوڑو نا فرمانی کڑے نہ دا چہ دد پاگے باندې پدے تندی کی گنجن دا سارا ندی راغلے او پریشان شویم پے ندی یو لحظے لا نو دا ٹول نا والے پد باندې را واڑا او بیا پدے نور باندې را واڑا زکا عزت مندو ندے زما جانان مبارک یو مثال ذکر کر دے ولک کشتے دا دو چتا دا او پاگے کے کسان لگیا دی سفر کئی لان دے چت والا آم دی برم دی لان دے چت پو گو کے روان دے بر چت چے دے اغد اگو دا پاس دے سمندر کے سفر دے شورو دے وی لان دے چت والا تا دو گو ضرورت شو نو دے برا والا تے وی چے مون اوپا پکار دی نو دوی سر چون کی برا خو آگے خو جب سمندر غاڑا وا ور مرے کلاو لے نشو او برا چکر آتلل نو دی برا والا با ورلا اوپا ور کولے چے دا والے اوپا چ بار بار اتنے غختے نو آخر کی ددی و تڑا تنگ شو دی اور طویلا کا خپل کارم دے زان لا تکڑا شے او بچے دکم زین راخ لے نو راخ لے بس اگے کی یو کس لان دے نر بچے شروع شوے دے او یو گٹ تبر ور سراو او پدی کشتے باندې دے لان دے نہ پکم چت کی چ دی وہ پاک تے چت کی پاگا دغه کی دغه یو طرف کی سورے شروع کڑے دے چ دی بار دغه والا او د تبر والا دا ڈس ڈس اوری دلی دی نو دی ورتے چ دا سکای وی چ یرا دادا کشتے زب سب بار بار نتا سنا اوبر اخلو دی کشتے کی بسورے او کما پوئے گیا پہ دلان دینا نو زدہ اوبا با پک ڈاریک راضی بس تاس تواڑو وایو نا دا اوبا با زدہ دے زنا ڈاریک راخ لما زما مابو فرمائی کہ دا برا والا دا سڑے منے کو سوکی منے کو دا دا تبر والا دا منے کو خو سیدہ او کا منے نکو وے وے چیزا مڑا سیدہ بس تاس زان دا پار خپل کار کوے او لگیا رے تے پا تبر باندے خپل لان دے زی چکم دے چکم دے چکم لان دے چت سورے کے نو بس سورے کا نو بھی غر کی گی بھائی آواز لان دے کنا باندے با مسر غر کی گی دوانا بغر کی گی قربان زما د جانان مبارک چکم دے دا عقل او دا علم او دا فهم نشم چې الله دا عقل او فکر دا دانش او دا حکمت نو سلی سے پیدا کړي یو کم سلی یواز خپل جانان مبارک لا ور کړي سبحان الله پدې وجبا ندا موایا چې فلانې غر کیږي غرق نشي پاکستان کے نظام مصطفی نشته ندی وی زما خان کا خو آباد ادا هغه کې خود جمعي مظلم بلا خلق راضي او خلق ډیر راضي زما لاسم خو لای ما تاسو ضرورت دی چیز دبل چا پروا ساتما چې زما دودری مریدان رانا مخ کی رستم وی زما کیڑے ما تا سمئی زما تا سادرم اچئی زنور سکو ما پچا باندے چیز چ کم دے دنیا ورانی کی ورانی کی نہیں دغه سر زمون کار نشتا زما محبوب فرمائی چې دغه په عذاب کې راضی تب اور سر پر سر کے په عذاب کې راضی زکا چې دغه غر کیږي دا موایا چې زبر سر غر کنے ما تا په سر کې غر کیږي زکا عزت مندو حضور قبلہ امیر المجاہدین اگر صرف پخپل ذات کے چکم دے اغا دغا نو کڑے چ اغا تقوا غرو اغا د اخلاص غرو پخپل کلی کی او پخپل خانقاہ کی او پخپل جماعت کی او نانا غ میدان ترا وتل اغا د امت غم ہم کڑے وے کہ دے باندے او پا حقیقت کی کڑے ہو نن عزت مندو یقینو کہ زدا سو رز چکم دے دا پاکستان دا غی باول نگر دا غی گٹ نرو رس ادم چکم دے سواد تا پا ہر زہ کے پر ہر زہ کے ایک معشوم دے ایک مشر دے ایک کشر دے کدا ہر طبقے سر تعلق ساتھی ما یو ماحول لی دے دمر اختلافات و باوجود چ ہر طرف تے لبیک یا رسول اللہ صدا گانے وے ما وے باغ عظیم ہستے پر قبر دے اللہ کروڑ ہا رحمتوں نازل کی چ چا زما دے محبوب علیہ السلام دے دین دے پار دمر کارو کو چ الحمدللہ نن دے شرق نہ غرب پورے کراچی نہ خیبر پورے دے ہر طرف نہ لبیک یا رسول اللہ صدا گانے پور تکی گی لبیک لبیک